وای چې دغلته لس 12 جمهوریت جوړ دي له ګلخانې او مرمري نمانې پرته جوړ دي. دوستم دانش عطا بلبل جمهوریتونه نه دي، اتمر جرأت د دوی په خیل جمهوریتونه نه دي. دوی ځان ته خپل تجارتونه او فرمانونه لري، اسلام آباد او تر مشهد اختلاسونه لري. دا پر کونجو ویشلې زور به وای ازواک پاتې شي، دا یو خپلواک په دې کې څرنګه خپلواک پاتې شي. د کاکا ګل کوچي خبره دې پر ځای پاتې وي، د علم ګل کوچي خبره دې پر ځای پاتې وي. ما سره خپل وزیر وکیل معین جنرال په جنگ دی، والی رئیس ډاکټر قاضي او څرنګوال په جنگ دی. چې زر ساتونکي پټوي زر 50 ساتي، چې زر ساتونکي پټوي زر 50 ساتي. د سرونه چې مو خرڅ شي سر 50 ساتي. د ارواښاد استاد یاسر د یوې کیسې په اړوند چې ضمیر مړ کا نور مزې کوه مزې په مړوند. د ارواښاد استاد یاسر د یوې کیسې په اړوند چې ضمیر مړ کا نور مزې کوه مزې په مړوند. ستا د وعدو لارې ته ګورم دې لارو خوړم، عمر مې تیر ویښته مې سپین شول انتظار وخوړم. هغه به وشي دا به وکړو ته بېغمه اوسه، موږ بیا راځو ته همدې تمې ته په تمه اوسه. دوی سره نشته خوشحالي، د خوشحالۍ تمه ده، دا تمه خره، دا تمه سپۍ ده، دا لولی تمه ده. سیاست شهرت ځان مړونه او خپل جیب دی دلته. سیاست درواغ، سیاست دوکه، سیاست فریب دی دلته. تنظیم پالان دي، ډل پالان دي، دا شکمار دي ګورئ، غله ترې نه لاړل، غله ورکېدي، غله په لار دي ګورئ. تنظیم پالان دي، ډل پالان دي، دا شکمار دي ګورئ، غله ترې نه لاړل، غله ورکېدي، غله په لار دي ګورئ. بل ته په لار د بل په لار د بل نوکر پارلمان، د افغانستان د بربادۍ پرانستی ور پارلمان. بل ته په لار د بل په لار د بل نوکر پارلمان، د افغانستان د بربادۍ پرانستی ور پارلمان. خرڅ کا ځان موړ کا په پنشیر او په شمشاد څه کوي؟ څه کوي؟ دین مذهب پښتو رواج هیواد څه کوي؟ خرڅ کا ځان موړ کا په پنشیر او په شمشاد څه کوي؟ څه کوي؟ دین مذهب پښتو رواج هیواد څه کوي؟ یو رمضان او ورسره مل 18 وکیلان دا په رښتیا د دې هیواد د دې ولس وکیلان. ما بندیوان کوي، ما یوه لویه ګناه کړې ده، زه لوی خاین یم، ما دې ملک سره جفا کړې ده. ما بندیوان کوي، ما یوه لویه ګناه کړې ده، زه لوی خاین یم، ما دې ملک سره جفا کړې ده. ما د مزدور د تن خولي ترشي مالګي څکلي، ما بیت المال خوړلی، ما د ولس وینې څکلي. یا حق راوبخئ خپل، یا ما په دار وځړوئ، ما په دار هر یو ولایت کې یو وار وځړوئ. دا په ترڅو زما ولس ته پسې نو پراته وي، دا خاماران به نو ترڅو په خزانو پراته وي.